Sana, că plăti erau la ziua alta, mi-a făcut imiziunul Ugo, dar ce e de rășire? Aia zi? O regă o strastră. Părunt mi-e uriu, că ta avea semn de șpie, ce ai să facă la chiză? Asta că e da, la chiză. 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 ملګرو نننی ټاپک چې دی هغه د خیراتی سیس باندې چې کم زموږ د خلک تصویرانو باسي چاله پیسې ورکړي بس سلپیانی وسره باسي او دغه واره کې چې کم دې مونږ یو څو خبرې د ملک صاحب نورو ملک صاحب دغه واره کې څه ویل غواړي او تاسو خپل دغه کې سلام کلام او موبایل وته ونی سم السلام علیکم عدنان په دې کې هو دا خبره ده مونږ ټول په دې فیسبوک باندې ګورو نن سبا چې کم دې د کار سره ضرورت دی هاو نو که څوک چې د راشنو کوم نه باور کوم نه ټول سره کار دی تر اغون شي بالکل بالکل خو موږ دغه نه به غلطه پیدا داخلو چې را موږ هغه ست تصویران د فردو زنانه سره دا هغه تصویران موږ په فیسبوک شیر کوو خه کار دی دا کم چې کیږي دا کم امدادونه چې کیږي په دا دغه طریقې سره په کار دی کنارینه دا غته تصویر شیر شي خیر دی خو د زنانه او د تصویران چې کم دی دی به وسه خلکو تا مشه کوي بالکل بالکل خو پڑھاګا معنی ورکوي چې نور خلک می برت والی خو فیسبوک ته مخه جوړي مشیر کوي بلکې تاسو دونه پوزیشن جوړ کړي چې هلته یو کس له 500 روپو نوٹ ورکوي دلته تاسو کیمرې ته مخ نیولې د غسې او خلک هغه تصویران تاسو راخلی او به په فیسبوک شیر کوي نو دا شی بالکل مکوي کوي دا دونه کوي پټې کوي ښکارېم کوي خو د فیسبوک ډېر مکوي بالکل په دې معنی دا سیاسي دغه خو نه دی دا خو د غریب نو دا خبرې بالکل مشیر کوي دا خبرې بالکل مدغه کوي او یو ور کوي خو خبره دا خره دا خو دی وخت سیاسي کار ما اخلي دي سوق براشي بدري ماسک به راغي سو هغه بلا چې ولته بدل جو خدای په سانتو غرچي او تصویران کاږي بل به ملک سے یو ویډیو می کته یو کس کیلو ټماټر یو د شل روپو لوټ په سری یار یو بډاله ورکړی یو یو واته کسان ته چاپی ری کنه نو دا سوم رسپک خبره ده کیلو ټماټر دی او شل روپے اوسه کم دی نیولی دا هغه ورکی یو بډاله دا کس یا سیلډ رانی م د پټای رنگ نو ورکی دی وخت چې کم دی غریبانان ټول په کور کې ناشتي هغه ته په کار دی چې دا ویډیو کوسی مخ ته او شه کیروي او سونا دا وی فراکا سونا ری هغه د کوسی مخ ته کیروي او زید یو دې درې کمال کار وچې نو زکه د دینه نن نه بعد چې کم دې دا زنانه چې کم لیوس دې دامم هم درو شي زکه دا پر پر تصویران او دا په دې فیسبوک او دې باندې ګوري نو ښه خبره بالکل نه ده دې سره اتفاق نو کوم او مدد سره او ورک سره صدقو سره بالکل اتفاق کوم بالکل هر سړی ورکی په لکه د فیسبوک مخې ته ناراضي تصویران مو باسه تاسو چې کم دې ډیر ملګری زموږ دا سری د سوشل میډیا ملګری دی از دا غوښمنه غسن نه غواړم هغه د زنانو سره تصویران استی دی هغه چې کم دې ورکړی دی یقینا ډیر زیات تصفقه خبر دا زموږ د پښتون لپاره د هر سړي لپاره دا ډیر زیات بد خبره ده نه د تصویرانو نه لږ غوریږي کې او بهشکه څنګه چې ملک سي خبر وکړه چې خیرات صدقه بالکل کوي دا وخت او د خپل ملګرو نو ملک صاحب تاسو ډیر ډیر زیات مننه کوم د دومره خولي پیغام لپاره نو غواړو اجازه د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتي په خپل دواګانو کې مونږ یاد ساتي د لوی الله پامان